نوح علیہ السلام دا نوم په قرآن کې الله تعالی اویا پیری ذکر کړی دی او دغه شان د حضرت نوح علیہ السلام واقعات هم الله تعالی ځای په ځای په دې قرآن کې ذکر کړي دي او حضرت نوح علیہ السلام اولو العزم پیغمبرانو کې او د حضرت نوح علیہ السلام عمر چې دی دا 50 د پاسه زر کاله 50 د پاسه زر کاله 1050 او په دې 1050 سال کې حضرت نوح علیہ السلام 900 کاله د الله تعالی د دین خدمت کړی دی او دا خلک د الله دین ته رابللي دي او په دې 900 کاله کې حضرت نوح علیہ السلام ته ډېر تکالیف راغلي دي ډېر تکالیف وی قوم ته چې به کله لاړو قوم ته به وي تاسو د الله دین قبول کې قوم ته به وي تاسو د الله تعالی تابعداري وکړئ او دا په مخ د ځمکه باندې لومبی شرک چې شروع شوی نو دا د حضرت نوح علیہ السلام د قوم نه شروع شوی لومبی شرک دا د حضرت نوح علیہ السلام د قوم نه شروع شوی نو قوم به ورته ډېر تکلیفونه رسول حضرت نوح علیہ السلام به لاره کې په کوڅه کې په محله کې په بازار کې په غم کې په خاده کې هر طرف ته به چې به کوم قوم څوک به ولیدل ورته به دعوت ورکاو او دا به ورته د الله دین قبول کړه د الله دین طرف ته راشه نو اتیا یا دوه اتیا کسانو څه د ایمان راوړي په نوح علیہ السلام باندې نور راوړي او حضرت نوح علیہ السلام د قوم ته به وي وی که تاسو ایمان راوړلو نو په تاسو به د الله د طرف نه څه د عذاب به د باندې راشي نو دی قوم عذاب چې دی دا ګپ ګڼلو او چې کله الله تعالی فیصله وکړله نو قوم ته وی چې ګوره سم شي تکالیف هم ډېر راکړل ډېر تکلیفونه تاسو ما ته راکړل لیکن زه ستاسو دپاره د الله نه اوس هم سوال کوم د ستاسو د هدایت الله تعالی ما سوال نه دی کړی ستاسو د خیرو دپاره اوس هم زه الله تعالی ته څه د سوال کومه چې الله تعالی تاسو ته هدایت وکړي حضرت نوح علیہ السلام چې کله د قوم نه ډېر تنګ شو نو الله ته سوال وکړو وی الله په مخ د ځمکه باندې د یو کافر کور هم مه پرېږده خدای عذاب پرې راوله او الله نه سوال کو رب انی مغلوب فانتصر وی ربا زه مغلوب یم زما امداد وکړي الله ته متوجه شو ګوره د الله د طرف نه پې تکلیف راغی متوجه الله ته شو ازمایش امتحان راغی دا قوم یې دومره سرکشه چې دې قوم به کله چې حضرت نوح علیہ السلام به ولیدو نو یو موقع کې حضرت نوح علیہ السلام دې ته دعوت ورکو نو د دې قوم مشرانو راونیولو حضرت نوح علیہ السلام یې راونیو ویې وخلو دومره ووخلو دومره وټکولو چې بېهوشه شو داسې په ځمکه پروتو تکلیفونه خو پیغمبرانو صحابه برداشت کړي دي موږ د دین دپاره څه کړي هېڅ هم ده موږ د دین دپاره یو څپېړه قدر نه سکلی او که چېرته یو څپېړه مو سکلی کېدي شي دا اسلام هم پرېږدي خدای دې رحم وکړي الله دې نه کړي نو حضرت نوح علیہ السلام یې دومره ووخلو چې بېهوشه شو بېهوشه نو وی د ځنګل مرغۍ به راتلې او ځان سره به په دې خوله کې لږ ساس کې اوبه رااخیستې وي او د حضرت نوح علیہ السلام د پاسه به داسې تو شوې هغه ساس کې اوبه به په هغه باندې داسې وروویشتې د هغه په مخ به وروویشتې نو بیا به حضرت نوح علیہ السلام هغه د څاڅکو د اوبو سره څه دی هوش پې ختم شو راپا بسېدو هوش کې به راغی بېهوشي به ختمه شوله نو دومره تکالیف یې برداشت کړي و چې کله الله تعالی په دې قوم باندې د عذاب اراده وکړله نو الله جل شانه حضرت نوح علیہ السلام ته وی کشته تیاره کړه کشته یې جوړه کړله نو کشته یې چې جوړوله د ځنګل نه غټ غټ لرګي راوړل حضرت نوح علیہ السلام به کشته جوړوله کشته دپاره لرګي را جمع کړل نو چې کله په کشته کار شروع کړو نو د قوم خلک به پې تېرېدل وی دا ته څه کې نو دا به ورته وي زه دا کشته جوړوم وي دا څه دپاره جوړی
وی د الله قهر برازي د الله عذاب برازي الله و چې کشته جوړه که چې څوک دی کشته ته راوختل ابه بچ وي نو د قوم د خلکو به ورپسې ټوقې کولې وی ده ته وګوره دی وایي چې عذاب به راځي وی ده ته وګوره دی وایي چې د الله د طرف نه به قهر راځي حضرت نوح علیہ السلام بوتی گپ مگڑے گورے قہر برازی عذاب برازی طوفان برازی سیلاب برازی کزما کشتے ترو خطلے خو بچ پے او کنا رو نخطلے نو بس غرق و تباہ بشي حضرت نوح علیہ السلام چې کشتے جوړ کړله نو د دې قوم خلکو مشوره وکړه وی راځي چې دله دا کشتے نه دا کشتے ول غونډه سره خراب وکړو حضرت نوح علیہ السلام کشته ډیره په خواره مهنت جوړ کړلو د قوم دا خلک براتل او پاغي کې به وتسد او د اسمات کو هغه کې به وته د اسمات کو حضرت نوح علیہ السلام ته به تکلیف رسولو د لپاره چې دی خپش هغه کې به وته د اسمات کو حضرت نوح علیہ السلام براغه هغه به کشته صفاک لزان به پستړی کو الله ورته ورځ وی می صفاکوا تاسو خبره ته خیال دی می صفاکوا وی دغه سی پرېږده وی دا به هم په دې صفا کومه دا د قوم دا خلک به راتلل او په هغه کشتۍ کې به یې څه دی او د اسماتې کو تر دې پورې چې هغه کشتۍ د ګندګۍ نه مکمل ډکه شوه چې ډکه شوله نو الله تعالی د دې حضرت نوح علیہ السلام په دې قوم باندې یو عذاب راوستو ورکوټې غوندې عذاب په الله داسې راوستو چې خارخ په الله مسلط کو خارخ کلیو که واړو که غټو که بوډاګانو که نارینه وي که زنانه وي چې کم نافرمانه قومونو په ټولو باندې الله پاک څه دی خارخ راوستو او هر چا به څه دی ځان ګرو خارخ خوړل رزقا بیماري ده خدای دې ته بچ ساتي لږ معمولي خارخ ولګي سړي ته که نه بیا نه په مجلس کې کېناستی شي نه چا له غم خادی لتلی شي او کله یو کیمو کله یو ډاکټر او کله یو طبیب نو هغه حضرت نوح علیہ السلام الله ورته ته انتظار کوا نو د دې حضرت نوح علیہ السلام د دې قوم نه یو مشر سړی و هغه د کشتۍ ته راغی او په دې کشتۍ کې او د اسماتې کو کشتۍ خو دې د ګندګۍ نه ډکه کړې وه او خارخ هم پې ښه ټیټ لګېدلو په دې سړي باندې نو هغه مفتي صاحب به ویله وایي هغه سړی چې دی په دې کشتۍ کې په دې ګندګۍ کې وښویدو چې ښه وښویدو ښه ولړلی شو چې واپس راووتو د ګندګۍ نه او پاکې ولامبل خارخ ته الله ختم کو په خبره پوه شوې خارخ ته الله ختم کو چې خارخ ته الله ختم کو داسې ردي یو مجلس یو واده یا هر څه چې په هغې کې دا خلک ناستو ټولو به ځان ګرو هر څوک به ځان پسې نښتي ځان به یې ګرو او دا کم سړی چې په دې کشتۍ کې لړلی شوي که نه او بیا یې لامبلي نو ده ځان نه ګرو په ده خارخ نو هر چا به ده ته کتل چې دی خو ځان نه ګرئ تپوس یې دې کړی لکه داسې کم علاج دې کړی دی کم داسې دوی دې استعمال کړی کم داسې بیټنوي ټوب ته مثال استعمال کړی کم داسې مرهم دې استعمال کړي موږ ته مخایه که نه چې زموږ نه هم دا خارخ لاړ شي هغه ورته وروره نور پوهېږم نه خو د حضرت نوح علیہ السلام په کشتۍ کې مې اودسماتې کو او وښویدم او ولړلی شوم پکې ښه ټیټ او چې بار راووتم مې لامبل بس خارخ ختم به یو بتلو بس هغه ګندګۍ کې به ځان لړلو او بس چې بار به راووتو خارخ په ختم مفتي صاحب په درس کې وي وایي بیا به خلکو څه دی کورونو ته به یې زنانو دپاره هم راوړل هغوی به څه دی په ځان به یې مګل او لامبل به خارخ په ختمېدو حتی تر دې پورې چې کشتۍ څه دی لکه صفا شوله او مفتي صاحب په درس کې وی وی بیا خارخ لا باقي و لا د قوم د خارخ ختم شوی ډېر نو لږ باقي وي کشتۍ خو صفا شوله وی الله وی ورږه نور هم پې دا کشتۍ پې مکمل سمه صفا کوو وی ځان سره به یې رمبي راغستې په دې کشتۍ په دې تخت پسې به یې مګل چې کم پټ پتې وړ د هغه به یې یوړو کور ته نو خارخ به دې څه دی الله ختم کو وورځي حضرت نوح علیہ السلام ډېر تکلیفونه برداشت کړي او چې کله د طوفان د عذاب اراده وکړه الله تعالی نو حضرت نوح علیہ السلام د خلکو ته ویې لکه راځئ زما دې کشتۍ ته راوخیږئ یعنې عذاب څه دی لکه را روان دی اتیا یا دوه اتیا کسان وختل
او الله حضرت نوح علیہ السلام ته د زناور نم ځان سره یو جوړه کېنوه، هغه هم ځان سره کېنول. چې کله باران شروع شو، باران الله پاک ځمکې ته حکم وکړو چې تم خپلې اوبه را پرېږده، نو ځمکې مې خپلې اوبه را پرېښودلې او باران هم شروع شو، د اسمان د طرف نه اوبه شروع شوې، سیلاب شلو، طوفان شلو. حضرت نوح علیہ السلام کشته روانه شوله او بیا د جودي په مقام باندې سدي ودرېدله. د حضرت نوح علیہ السلام زوی کنعان، حضرت نوح علیہ السلام ورته ویل زما دې کشته ته راوخېجه، وی راځه زما دې کشته ته راوخېجه بچ پشي. ورته نه بابا زه ستا کشته ته نشم درختې، بره غر ته خېږم، بره غر ته اوبه نشي راتلی، هلته به بچ شم. فرمایي چې څنګه ده دا خبره وکړه د اوبو یو تیزه چپه پرې راغله، زوی هم څه دی لکه غرق شو. نو د الله د طرف نه پې عذاب راغی په دې خلکو باندې. او حضرت نوح علیہ السلام د هغې نه مخکې ډېر تکالیف برداشت. تاسو ته مو وویل چې د قوم مشرانو به راونې وبې وه، سزا به یې وله ورکړله، غم خادي ورسره پرېښې وه، ډېر تکلیفونه هغه برداشت کړي. خو آخر کې چا ته سوال کړی؟ الله ته سوال کړی، رب انی مغلوب فانتصر، وی ربه زما وایي زه مغلوب یم، زما امداد وکړي. دغه شانتې حضرت یونس علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام د خپل قوم نه ووتلو او د الله د طرف نه پې ازمایش راغی، امتحان راغی. کله چې په دریاب کې په کشتۍ کې سفر کولو حضرت یونس علیہ السلام، نو په دریاب باندې طوفان راغی، کشتۍ ډوبېدله. هغه د کشتۍ چلوونکي سړي وي چې تاسو کې داسې یو کس دی چې هغه د آقا نه را تښتېدلی، د آقا د اجازت نه بغیر په دې کشتۍ کې ناست دی، هغه سړی دی کوشي. نو حتی تر دې پورې چې حضرت یونس علیہ السلام څه دی هغه د کشتۍ نه ودانګل، وایي چې یاره زه به خیر دی د کشتۍ نه ودانګم دې اوبو ته، خو چې تاسو بچ شئ دې خلکو ته یې وي. نو هغه چې څنګه ودانګل نو لاندې ورته څه دی لکه غټ ماهي ورته الله تیار کړی. هغه غټ ماهي چې دی حضرت یونس علیہ السلام یو نوړی تیر کړلو، الواق یې تیر کړلو. الواقه موږ الواقه خو پېژنې لکه الواق پېژنې ژوندمن دی پیونو باید سړی چې خوراک کوي که نه روټۍ ته نه، کله چې روټۍ خوري که نه دا غاښونه دا ژبه دا چې الله پیدا کړ دی کې هر څه کې حکمت دی. د روټۍ آداب هم حضور علیہ السلام موږ تاسو ته ښودلي. حضور علیہ السلام وایي چې روټۍ خورئ ښې چقوی ښه معده کې او پسته روټۍ خورئ، ماته کړې روټۍ خورئ. حضور علیہ السلام وایي او ګوره دا ژبه هم الله تعالی موږ دپاره پیدا کړې، که تی په دې جامه نه شي خوړی دې بلې ته یې واړوه، په دې ژبې بیړی که نه. خو چې الواقه دې ته وایي چې څنګه خولې ته وروي او غرب تې وباسي، ژوندمن پې ونوی پوه شوې. باید سړی چې خوراک ته کیني نو الواقه بس شی بس ورولي. نو حضرت یونس علیہ السلام د مئی خېټې ته لاړو. وروره هلکه د مئی خېټې ته لاړو، په دریاب کې الله تعالی غاټ غاټ مضبوط مضبوط میان الله تعالی په خپل قدرت پیدا کړي. الله تعالی مئی ته وی چې دی خو مې درله درکړو، خو دا امانت وساته، دی به ګورې ته عزم کې به نه، دا به امانت وي تا سره. حضرت یونس علیہ السلام 40 شپې چې دی د مئی په خېټه کې الله ذکر یې په آخر کې شو. ګوره د الله د طرف نه څومره لوی ازمایش پرې راغی. د مئی خېټې ته لاړو، د مئی خېټې ته لاړو، د الله د طرف نه به څه دی لکه لوی ازمایش امتحان راغی، لوی ازمایش. د مئی خېټه خو تیاره ده، نور پکې نشته، خوراک نشته، نور څه نشته، ګرځېدل پکې نشته. نو د مئی په خېټه کې څه دی لکه پروت و. الله ته رجوع وکړه حضرت یونس علیہ السلام، الله ته زاری شروع کړه، منت شروع کړه، لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. دا ذکر شروع، دا ذکر کو کو کو. الله تعالی مئی ته حکم وکوي دا د دریاب اوچې ته څه دی لاړ شه او دا امانت چې ما تا سره ښودو دا را بهر کا. د مئی چې دی د دریاب غاړې ته لاړو اوچې ته، او بس حضرت یونس علیہ السلام یې څه دی راوویشتلو. دا بدن یې وي داسې اوبړی شوی، مفتي صاحب به درس کوي، دا بدن یې اوبړی شوی نرم شوی. وی الله تعالی د ځنګل اوسو ته حکم وکړلو، ځنګل اوسې راغللې او حضرت یونس علیہ السلام له پی ورکول شروع کړل.
او حضرت جبریل علیہ السلام ته الله حکم وکړو چې د جنت نه څه دی د کدو زړه یوسه هلته هغه یې وکرلو زرغون شولو د کدو دا پاڼې غټې غټې هغې پې سوري جوړ کړو ځکه چې نور به ورله څه دی بدن خرابو او د ځنګل اصول به ورله څه دی پی ورکول حضرت یونس علیہ السلام باندې ګور ازمایش راغی امتحان راغی تکلیف راغی رجوع یې چاته وکړه لکه الله ته وکړه په خبره باندې پوه شوې لکه حضرت موسی علیہ السلام باندې ډېر لوی ازمایش راغلی هلکه ازمایش یوازې دې ته نه و چې سړی مثال بس بیمار شي یا سړی مثال څه دی هغه شي څه تکلیف ورسېږي یا خدای مکه اکسیډنټ وکړي یا نه ستا به کله کله مالم کم شي بچي به دې کم شي کاروبار به دې خراب شي رزق کې به کمی راشي کله به یو وي کله به بل وي خو ته به توجه چاته کې لکه الله ته به کې حضرت موسی علیہ السلام باندې ډېر لوی ازمایش راغی فرعون پسې اډر جاری کړي دی گرفتار کې وی د زما کس وجلی دی ونیسه حضرت موسی علیہ السلام دا هغې علاقې نه روان شو د مصر نه ولاړو مدین ته هلته لاړو نه مور نه پلار نه رور نه رشته دار هېڅوک نه او داسې د اوبو یو چینه وه د هغې په غاړه داسې اوچت ځای باندې کېناستو حضرت موسی علیہ السلام الله نه سوال کی رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر اے ربا زما امدادو کی زتا ته محتاج کور نه بچینو ښځه نه وه نه یار نه دوست نه ملګري نه پیسه هېڅ هم نه حضرت موسی علیہ السلام یا الله د فرعون نه ځان مې بچ کو مدین ته راغلم خدایه ته مې امداد وکړي څه به وي رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر الله تعالی ورله څه دي بندوبست وکړل بندوبست خو تاسو ته مشهوره واقع ده چې دې د کوم چینې په غاړه باندې ناستو نو هغه به خلک به راتلل څاروي به یې اوبه کول څاروي به یې اوبه کولو نو هغه حضرت موسی علیہ السلام داسې ناست خلک راغلی دي څاروي اوبه کوي او یو دوه حیاناکي جینکۍ ځان نه څادر تو کړی دی شاته ولاړې دي حضرت موسی علیہ السلام ته تپوس کړي دا تاسو څه کوئ ولې شاته ولاړې خپل څاروي اوبه کوې که نه ویل چې کله دا نور خلک دا څاروي اوبه کړي د دې نه چې کومې اوبه پاتې شو نو هغې باندې موږ دا خپلې ګډې چیلې اوبه کوو حضرت موسی علیہ السلام وی ولې اوبه کمې دي څه وی دا چې کم ګودر دی دا چې کم ارټ دی د دې نه چې کم ډولچه خلک روباسي نو هغه په لس کسه باندې خلک روباسي حضرت موسی علیہ السلام خلکو ته وی خواشوي دا ډولچه زه په یوازې روباسم دا زموږ د کلو دا وړې وړې ډولچې نه وي چې دا یو بالټي اوبه پکې وي هغه غټ ارټو غټه ډولچه موسی علیہ السلام لاسونه ور واچول بس اوبې خلکو ته څه دی برابر کړي او هغه زنانو ته وی راشي تاسو خپل ګډې چیلې څه دی د اوبه کې یو ځای کور ته چې دی لاړل دی په وخت کور ته لاړل حضرت شعیب علیہ السلام نوریانې وي هغې بابا ته تپوس کې بچانو ولې وختي رالی وی بابا دغه شانتې یو ځوان و ډېر تقواداره ځوان و هغه ځوان لاړو هغه اوبو هغه ډولچې په یوازې راوویستل او ټول څاروي موږ اوبه کړل موږ د دې وجې نه وختي رالو نو هغه پلار ورته وی دې لوریانو ته وی هغه ځوان ما له راولې نو په دې کې یوه لور صفوره نوم یې صفوره ډېره حیاناکه وه بابا په اجازت سره هغه راغله حضرت موسی علیہ السلام ته وی زما بابا تا غواړي لږ راشه وی زما بابا تا غواړي لږ راشه واوره چې دې کې اوس یو نقطه ده په دې به لږ ځان په یو عمل به هم پې کوو حضرت موسی علیہ السلام ته تپوس کې وي ستا بابا څوک دی زما بابا حضرت شعیب علیہ السلام دی وی ښځه صحیح ده لاړ به شم د سره زمونږ د خلکو طریقه څنګه ده چې کله سړی او ښځه روان نو سړی مخکې که ښځه مخکې تاسو راته ووایه سړی مخکې نه غلطه م وي اوس خو شی الټه دی بازار کې ښځه مخکې روانې سړی شاته رواني داسې ده که نه ده لکه طریقه څه ده لکه چې سړی به مخکې ځي ښځه به څه دی لکه شاته ځي ځکه دا سړی د دې ښځې دپاره د بچو دپاره امیر دی نو حضرت موسی علیہ السلام د صفورا بیبي ته وی وی ځه ته ځه مخکې شه ما ته کور ښایه هغې ورته ما پسې راځه نو حضرت موسی علیہ السلام ورته نه ته زما نه شاته شه وی ته زما نه شاته شه
او یو روایت کې داسې هم راځي چې دا صفوره بیبي داسې مخکې روانه شوه، حضرت موسی علیه السلام ورپسې نو حضرت موسی علیه السلام دا خپل نظر داسې ښکته کړو نو دې ته یې ویې ته ما نه شاته شه، ته زما نه څه دی شاته شه. نو دی ورته چې زه تا نه شاته شم نو تا ته به کور څوک ښیي، وي ته د شاته نه اواز کوه چې په دې طرف ځه، په دې طرف ځه، په دې طرف ځه. نو حضرت صفوره شاته وه، حضرت موسی علیه السلام مخکې روان. هلته لاړو، حضرت شعیب علیه السلام ورته څوک یې؟ دی ورته زه حضرت موسی یم. د کوم ځای نه راغلی؟ مصر نه راغلی. څنګه راغلی؟ فرعون نه راتښتېدلی ام مې وژني. حضرت شعیب علیه السلام ورته ما سره ټیم تیر کا، دلته د فرعون زور نشته. ګوره څومره لوی ازمایش پرې راغی، د فرعون د ګرفتارۍ ورنډو پسې جاري و. حضرت موسی علیه السلام الله ته سوال کو، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، ای رب زما امداد وکړي. الله ورله امداد وکړل. بیا ورته بیبي هم میلاو شوله، ګډې چیلې هم میلاو شولې او ښځې هم وله الله ورکړه. نو ګوره وروڼو، ازمایش، امتحان، تکلیف به راځي، خامخا به راځي. دا دنیا د غمونو ډکه ده. ګورې دا ډکه ده د غمونو. په دې دنیا کې یو سړی هم داسې نشته چې په هغه به غم ني. زمونږ په دې بزرګانو کې یو بزرګ تېر شوی، ما نه اوس نوم هېر شو، هغه له خپل یو مرید ورله راغی. مرید ورته وی وایي ته څنګه ځان ته بزرګ او ولي وې چې په تا باندې خو موږ هېڅ پریشاني نه لیدله. دا نیکانو خلکو باندې څه تکالیف ډېري د الله د طرف نه. وي ته څنګه ځان ته داسې بزرګ وې؟ موږ خو دا اورېدلي چې ولي وي، بزرګ وي، په هغه به خامخا تکلیف وي. هغه ورته ته زما نه څه خبرې؟ مرید ورته بس ما د خپل څه تکلیف راته وښایه، زه به هله ومنم چې په تا تکلیف دی، زه به پوه شم چې بس ته ستا د الله سره څه دی، ربط برابر دی. هغه ورته ګوره سم شه مریده، ما نه ووړه. دا ورته نه، ما ته به صاحبه ما ته به خپل څه تکلیف څه ازمایش به راته ښیې. هغه د بزرګ ورته څه دی، دا خپل دا نستوڼې داسې اوچت کو، یا ورته دا خپل ګریوان داسې کولو کو چې ویې کتل په دې ترخ کې یو دانه غټه دانه وه، غټه دانه. دا د ترخ دانه ني، دا ډېر د تکلیف شی دی، ځکه لاس په هم نشي خوځولی. خدای دې انت محفوظ وساتي سره ستاسو. هغه بلکل مه ومنله چې ته د الله تعالی ته نږدې سړی. په خبره پوه شوې لکه نو په نیکانو خلکو، په مؤمنانو مسلمانانو تکالیف خامخا راځي، او موږ به رجوع چاته کوو؟ لکه الله ته به کوو. آخري خبره او آخري یو واقع درته یم، بیا دوا کوو. په دې تاریخ په دې کتابونو کې یو سړی تیر شوی، د هغه نوم افلاطون. څه شی لکه څه شی لکه لږ ووایه، دا نوم به مو اورېدلي زموږ پښتانه ویې لکه وي سم افلاطون یې وایي که نه وایي. لکه دا افلاطون ډېر هوښیار و، ډېر هوښیار و دا افلاطون. او د تاریخ کتابونو دا هم لیکلي چې دا افلاطون چې دی دا د حضرت موسی علیه السلام زمانه کې تیر شوی دی. لکه مورخینو دا لیکلي چې دا چا زمانه کې تیر شوی دی؟ حضرت موسی علیه السلام زمانه کې. نو دا افلاطون د به خدای به منو، په الله ایمانو، په پیغمبر نه منو. هلکه د افلاطون عقیده څه وه؟ لکه الله باندې ایمان لرلو چې الله شته دی، د الله د وجود قایل و، لیکن په پیغمبر باندې څه دی لکه ایمان نه لرلو. نو یو ځل د افلاطون د ځان ته ښه ډېر خلک یې راټول کړو او تقریر یې ورته کو. د افلاطون دې خبرې ته لږ متوجه کېنئ جي. افلاطون د قوم ته تقریر کو، په تقریر کې ورته دا وی چې فرض کا چې دا اسمان نه دی، اسمان دا په شانتې د لیندي شي. لینده پیژنې لکه یا په شانتې د کمان شي یا تیر چې پکې غشه چې پکې ولي، پیژنې چېرته هم لیدلی لکه. او د دې اسمان دا ستوري نه دي، دا په شانتې د غشو شي، د غشو، او الله تعالی ویشتونکي شي. په خبره پوه شوې لکه. نو وایه په دې مخ د ځمکه به ترې څوک بچ پاتې شي او که نه؟ نو ټوله ورته نه، ټوله ورته وی نه. افلاطون ورته وی لکه ما له صحیح جواب راکې، که صحیح جواب هم رانه کو سرمن د لوباسم. نو ټولو سره غم شو چې د دې صحیح جواب به موږ څنګه ورکوو؟ ټولو ورته نشي بچ کېدی. ته خبره راغله له حضرت موسی علیه السلام له. حضرت موسی علیه السلام ورته وی او بلکل د دې نه بچ کېدل شته دی، بچ کېږي به تی. افلاطون وله راغی حضرت موسی علیه السلام ته وی ته څنګه وی چې د الله تعالی نه به څوک بچ پاتې شي، چې الله تعالی په خپل قدرت سره دا خپل ستوري نه دي، دا به تورې غشي کی او د اسمان به تورې کمان کی، لینده کی، نو د دې نه به څوک بچ پاتې شي؟
حضرت موسی علیہ السلام وتی هر څوک ته بچ پاتې کیدی شو کاغه یو طریقې اختیار کړه وی څه طریقه وی طریقه دا د کدی الله تعالی ته نږدې شو څه شو لکه نږدې شو مثال په تور چې پتا یو سړی خدای مکامله کوي او تا داسې مضبوط ونیو نو بیا به تامله کولی شي لکه نشي کولی کنه وی کدی الله ته نږدې شو دی به د الله تعالی د غشي نه بچ پاتې شي افلاطون وتی دا راته وایي ځان نه توخه یې څوک مال خو د دې چا جواب نه دی راکړی تا څنګه ردی جواب راکو حضرت موسی علیہ السلام وتی زه د الله پیغمبر یم الله راله کتاب راکړی الله راله پوهه راکړې ده افلاطون وتی بالکل صحیح جواب دی راله راکو بیا اقا افلاطون چې دی په حضرت موسی علیہ السلام باندې ایمان هم راوړو نو عرض مې دا دی حضرت موسی علیہ السلام ورته وی وستاره د خبرې مطلب دا دی چې د الله د طرف نه د غشي په مثل د سړي د مصیبتونو دي داسې دی لکه مصیبتونه تکالیف ازمایش امتحانات خو چې کوم سړی الله ته نږدې شو په هغه به هېڅ تکلیف او مصیبت نه وي په خبره باندې پوه شوې لکه نو هر سړی په مصیبت کې ګرفتار دی ما ته وښایه په دې دنیا کې که ملا دی او که ځوان دی او که بوډا دی او که نارینه دی که زنانه دی هر سړی یو غم درد شته د چا به قرضونه د چا به غریبي وي د چا به بچي ني د چا به کور ني د چا به روزګار ني د چا به څه ني د چا به څه ني الله موږ ته حل ښودلی دی موږ تاسو ټولو ته الله تعالی د قرآن عظیم په شکل کې یو حل ښودلی دی الله وایي چې تا ته څه تکلیف راغی الله وایي ما ته رجوع وکړه نو څه به کوو لکه ووایه څه به کوو الله ته به رجوع کوو رجوع به څنګه کوو خدای مکه ستا قرضونه دي خدای مکه ستا بچی نشته یا خدای مکه ستا څه مقدمه راغله ګیر شو پکې نو د هغې دپاره آسان عمل الله ته سوال کوه او لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین وایه دا به څنګه وی لکه دا به قبلې ته مخکې او دس به دې کړي وي چا سره به خبرې ترې نه کې ستا چې کوم غم درد دی ستا چې کوم تکلیف دی لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین دا به شروع کې دا به ځان سره وی او 314 پیرې به وي څونه لکه 314 چې دا ته وی توجه به د الله ته الله نه به سوال کې مثال ستا قرض دی خدای ته ما د دې قرضونو د تیارو نه بهر کې مثال ستا مقدمه ده خدای ما د دې مقدمې د تیارې نه بهر کې مثال ستا کاروبار نشته خدای ما د بېروزګارۍ د دې تیارې نه بهر کې لکه د چا چې رښتې نه کېږي دا ځوانانو یا مثال زموږ خویندې شولې کورونو کې چې ناستې دي هغې دې هم دا وظیفه کوي الله به ورله ښځې څه د خاص باب برابر کړي په خبره پوه شوې ناپت مصیبت تکالیف به راځي خو رجوع به موږ چا ته کوو لکه الله ته به کوو دا نور شیزونه بیا وروستو دي په خبره پوه شوې لکه وصلی الله تعالی علی خیر خلقی و نور عرشه محمد و آله و اصحابه اجمعین یا الله ما چې سویل که زمانه څه کمی شي ما معاف کړي دا ټول ملګري معاف کړي خالق لا یزاله ته مرب یې موږ ستا بندګان یو تا ته محتاج یو تا پیدا کړي خدایه ته زمونږ مسبب الاسباب خدای ته زمونږ رب ته زمونږ خالق ته زمونږ مالک خدای زمونږ د ټولو ګناه معاف کړي یا الله زمونږ د ټولو ګناه معاف کړي یا الله زمونږ د ټولو د سترګو ګناه د لاس خپو ګناه د کل بدن ګناه راته معاف کړي صغیره کبیره قصدن مدن خطان ګناهونه راته معاف کړي خالق لا یزاله زمونږ د ټولو د مور او پلار ګناه معاف کړي یا الله زمونږ د ټولو د استادانو ګناهونه معاف کړي یا الله د ټول امت مسلمه ګناهونه معاف کړي حاضرین چې کم ملګري دي خدای که دننه ناسي بهر ناسي کلي علاقه کې محله کې خدای د چا څه مشکلات ختم کړي یا الله د چا څه پریشانۍ ختم کړي خدای د چا په کورونو کې بیماری ختم کړي خالق لا یزاله د دې جمعې د ښکلې ورځ د خاطره خدای پاک د چا که روزګارونه نشته حلال رزق اسباب پیدا کړي چا شته دی خدای ته پکې خیر او برکت نصیب کړي یا الله د خوږ پیغمبر په خاطر د نسوال کو د چا په کورونو کې اولاد نشته نیک عمل نیک پرزند اولاد ورکړي د چا شته دی خدای پاک ته حفاظت نصیب کړي خالق لا یزاله زمونږ د ټولو ناراضي شي یا الله زمونږ د ټولو په حال باندې رحم وکړي خدای پاک زمونږ د ښکلی وطن زمونږ د ښکلی ملک پاکستان د دې حفاظت وکړي یا الله زمونږ دا وطن آباد لري خدای پاک زمونږ دا وطن آباد لري دا کم حالات چې د ظالمانو جابرانو جوړ کړي دي د کم سیاستدانانو جوړ کړي دي خدای دا غریب عوام هم ټول ناپوهه دي خو خدای پاکه زمونږ په دې ملک باندې داسې
داسې حکمران راولي لکه د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ. امین وای د دې جمعې د ورځې د خاطره. د عالم بچو د وړو نه خبر نه یې وسار یو ورځې او بس اخلې لږ یو سړی خو ده ووایه که نه چې دا څه حالت دي خدای دا حالت سازګار کړي. ګراني کم جیته ورسېدله په 2600 روپۍ د وړو تروړه په 2600 روپۍ او همدغه وړه بچې ته په پنجاب کې ښه ارزانه او دلته په موږ خدای دې رحم وکړي. بس وفاقي حکومت صوبایي حکومت تغل او صوبایي حکومت وفاقي حکومت تغل یو په یو د غلا ټاپي بل په بل د غلا ټاپي او دلته پکې سوچي څوک لګا منګ او تاسو. نو خدای نه سوال وکړي چې خدای د دې ظالمانو جابرانو نه خلاص کړي. الله دې زمونږ په دې ملک باندې داسې حکمران راوستلي کړي چې کم د قرآن او کم د حدیثو تابعدار وي. داسې حکمران دې الله راوستلي کړي لکه د حضرت عمر فاروق. داسې حکمران دې الله راوستلي کړي لکه د حضرت ابوبکر صدیق. داسې حکمران یې الله راوستلي کړي لکه د حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ. داسې حکمران راوستلي کړي لکه د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ. خدای د دې زناکارو ظالمانو جابرانو نه خلاص کړي. خدای زمونږ دا ښکلی وطن دا پاکستان دا په قرآن په حدیثو آباد کې د دې پاکستان خدای حفاظت وکړي. خدای د دې وطن ته چې د کومو خلکو غداران دي د دې وطن ته سترګې خړې دي که هغه څومره ممالک دي خدایه څومره کفار چې دي څومره یهود چې دي خدای پاکه دا یهود نصوارا په خپل قهر په سپېړه والي کې زمونږ دا وطن خدای د دې حفاظت وکړي د مدارسو حفاظت وکړي د مساجدو حفاظت وکړي. خدای پاکه د ټولو اسلامي مجاهدینو حفاظت وکړي. خدایه د ټولو اسلامي ممالکو حفاظت وکړي. خالق العزاله منګه ټول ناراضي شي خدای منګه ټول ناراضي شي. خدای دا کومې دعاګانې چې ما غوښتلې یا الله دا دعاګانې زما په حق کې د دې ناستو خلکو په حق کې د ټول امت مسلم په حق کې یا الله قبول کړي. خدای پاک دا دعاګانې د قرآن د خاطره قبول کړي. خدای دا دعاګانې ستا د خوږ پیغمبر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خاطر قبول کړي. خدای دا دعاګانې یا الله ستا د خوږ پیغمبر په خاطر قبول کړي. اللهم حسن مرادنا ويسر أمورنا بجاه حبيبك ونبيك ورسولك وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين.